الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. ديجا پورا خبر على سيد لوا شهيد رسول الله قال عليه الصلاة والسلام زعفا كمزور مسلمان راتلا يو يو بهجرت كورا را روان شو ځکه عثمان ابن عفان تسلی ورکړې وه چې الله برې مسلمانانو باندې امن راولي او د کفار له دعوت ورکی او منځ کې د صلح خبرې موکړې. په دې ټولو مسلمانانو کې اولنی مسلمان چې د رسول الله خوا له راغې ابو بشیر په نامه باندې یو صحابي و، هغه راغی. کله چې رسول الله خوا له راغې د مکې مشرکانو کسان راولېږل او ویل یا محمد العهد بیننا وبینک، یا رسول الله زمونږ اسامه بن کې یو لو شوی او د هغې پابندي به کوي، هغه ده چې ستا کسان به مونږ تا له نه واپس کوو او زمونږ کسان به راکوي. ابو بشیر راکه. رسول الله ابو بشیر له ویلې چې ورسره لاړ شه. هغه ویلې ولې یا رسول الله؟ دوه وجې ذکر کړي. یو وجه دا چې ما له کفارو سره لوس کړی دی او زه د لوس ډېر پابند یم. دویمې بشارت ورکې زیرې، یا ابا بشیر اصبر واحتسب فإن الله سيجعل لك ولأصحابك فرجا ومخرجا، وكما قال تصبر كوا رب العالمين بتالا أستام الغرو لا يبراخي وأمن راول إن شاء الله دار طول مجاهدين ببس دار بخول ما بيك راجمش تيت براك وصفا رخواري دي دشي وقت براش جدا كفار ما مغلوب شي وإسر مسلمان وحكومت براش وعدالت براش ببطو سر بيوزي وأگر كوا صفا رو خير دي. ابو بشير دل مرمين كي صحابي وزكت محمد رسول الله ملغره ونو روان شو. ذو الحلیفه الاخیره چې کله ورسېده چې دا د مدینې میقات دی، تقریبا د مدینې او د دې مابین کې شپږ میله مسافره. د غرمې ډوډۍ لکېنسه یو کافر باندې دوو کافرانو کې توره راویسته او ویل سمجهدار توره مې اخیستې تاسو دې وګورئ، او په دې باندې ما ډېرو خلکو ضرورونه مورکړي دي، مسلمانان مجاهدین مې پیوالي دې کافر چې واړه وله راواړه وله وی کته. ابو بشیر ورته وی چې ځوانه موږ هم کتلی شو کنه ویواله، چې کله هغه ته واپس او دې موټې کې ښه مضبوطه ونیوله او شړق دی کافر له دې ورګې ایسه سره دې وړاندې وغورځو. دې چې وغورځو دا بل پاره شو وتښتېدو، د صحرا په طرف باندې منډه وانخسته، بلکې مسجد نبوي لړه روان شو. په منډه منډه راغی. حدیث کې راځي رسول الله ملګرو سره ناستو، چې کله په دې سړي باندې نظر ورغی وی ویلې وی دا داسې سړی دی چې یېرې نیولې دی او سچل شوی. د رسول الله خوا له راغی وی ویلې یا رسول الله، ابو بشیر هغه سړی ووژلو زما له وژلو اراده اوس لري. دی وخت کې ابو بشیر مراد هغه چې کله راغی نبی کریم علیه السلام ویل شو ویل له امه دا مور دا ورته بورش، دا کړه د محبت ته دا قسم د ورور لړونه دی کده سره چرته او بل کس پیدا شو کېده چې د ټول دنیا له ور وایي. ابو بشیر پوه شو چې رسول الله مې دوباره به د خلکو له واپس کین الله اړو د عیسی العقیلا چې دا سیف البحر خوا کې او زیاده چې غرونه دی یو ولته ونی دی غرونه دی، او طبعا چې کله به مجاهدینو باندې اواره تنګه شي هغوی به داسې ځای له قرار اول ته ځان رسوي چې هلته غرونه وي او ونې غارونه وي، د دشمنانو نه بهګه پټ اوسېږي. هلته لاړه د ابوبشیر اصل کې د ایمان لکه تر پکار دی. د ابوجندل داسې نه کوي چې لکه محمد رسول الله مونږ رسو دا زموږ امیر دی او مونږ خلکو له ورکوي، داسې امیر څه کوو؟ بلکې بشاشت د ایمان د زړه ورنوتی و چې دا محمد مونږ له ارسو وي علیه الصلاة والسلام، مونږ یې په سر سترګو باندې منو، مونږ په نه پوهېږو دا زموږ نبی دی، دا پوهېږي دا امیر دی او دا نبی دی او الله ورته وحي کوي. قوي ایمان لرو او د قوي ایمان باره کې مونږ دا ویلی وو چې شل کارونه به انسان کوي، د الله په مخلوقاتو کې سوچ کوه، قرآن کریم کې سوچ کوه، دریم د الله په نمونه کې سوچ کوه، څلورم د محمد رسول الله تابعداري کوه، پنځم زموږ د الله نه دعاګانې غواړه، او شپږم د رب العالمین ذکر کوه، اووم کې ښه اخلاق ځان له خپل کا، اتم د محمد رسول الله معجزات پیژنه، او نهم د رسول الله شخصیت پیژنه، او لسم د اسلام د دین محاسن او خو بیانې چې بری کې چدي، او لسم د هر قسمه کفر او شرک نه جدا یو کا، دو لسم رب العالمین له وخت ورکه لکه ادب المفرد کې من بخاری اگر وایتر نقل کړي دی، او در لسم د علما سره کې نه قوی امام مدد تل شب کېږي، سوال لسم علم د قران او سنت، پین لسم شهر عمل کې د الله لپاره کوه، او شوال لسم د مؤمنانو سره مینه کوه، او لسم د ادب نه کار اخلا، اتل لسم د اغه شنه لړی کېږي چې تا د الله نه لړی کوي، او نو لسم جهاد فی سبیل الله، او شلم عمل صالح.
دا شل کار چې کله انسان وکي د ایمان به قوي کیږي. او د رسول الله ملګرو دا شل وړ کارونه کول ځکه الله قوي ایمان ورکړو، د الله مینه ځان لره تو کړو، د الله محبت بالکل دزړه لور دن شو، د الله مینه قران باندې راځي، منځ باندې راځي، د الله په ذکر باندې راځي، د الله پر رضا باندې راځي، د الله د نومونو سره ځان امخته کول باندې راځي، دا زړه د الله پوړه نه دی قیدونه تړلو باندې راځي، د الله د اولیاء سره ناستا الله له وخت ورکول زمونږ د محمد رسول الله تابعداري د الله لپاره ورانه او جوړه د ټولو نعمتونو نسبت په سړی رب العالمین لکه چې دا مال الله را کړی دی. او قران کې به د خپل نظر سړی بند ساتي اگر کرونا کا وجه مخی یحب یحب ٹھیک اس منگ اللہ ویلے لے امانت لحاظ و دوادی پابندی و دروغ نزان ساتل روان شو سڑے ال تلاڑو دم مکی مشرکان لدا معلوماتو شو چی رسول اللہ سڑے بیرتا واپس کڑے رے دس جمع سرکم لاؤس کڑے پاگی پورا پابندی وکڑا او پدی منز منز کی چی نوی مسلمان بچر تا پیدا کی دونا دا ابو بصیر خوال بطلو وجہ دادا قران کې مله دی له اشاره کړي الله نور السماوات چې کله د اسلام مرکز په وجه کې جوړ کړي شنو هر چا معلومات کې چې لکه مدرسه جمعه معسكر پلاني پلاني ځای کې دي سړی چې ایمان راوړي د ابو بشیر خواله راځي چې ایمان راوړي د ابو بشیر خواله راځي خو مکمل یو جبهه جوړه شو د مکه مشرکانو په دې مسجد کې ډېر مزیم کړي وي ځکه د رسول الله سره دزمن دی وا قافلې تلې او راتلې نو ډېر مولوی انسان سره راوړل نه دوی په هغه بریټ کوونه هغه په دوی باندې نو دی ابو بشیر سره د خپل مرګرو پروګرام برابر کې وی ویل چې لکه د کفارو له ضربه به کار ده ځکه دوی په موږ باندې بریده او تیرې کړي ده د اکمالتي کاروان نه باید ماچ دا سقوط سره مخامخ شي چې په کومه طریقه باندې زیو څنګه ګیری یې باید ګیری کو د مکه مشرکان خپل ما بین کې قوا برابر کړي چې بده خلکو باندې عملیات وکړي وی چې شک چور کې او ختم کړي. ابو بشیر خپل ملګری راځم کړو تشیل ورکه مجاهدین الله چې دشمن ډیر مصالح راغی ډیر خوای وسره دی اوس موږ سره دومره امکانات نشي چې و جنګي ګو خارش دم تکتیک دی مجاهد به سر زوري نه کوي ځکه موږ پنځه کسان یو دی خو بس قوره له میدان نه وځان را غرزو نو دی وخت کې کمال داده چې انسان تیت پرک شي ورش دشمن هغه ځای ډیر وخت تیر کې کاروان به ولې و ګرځي درا و ګرځي تاوان ورکه لیکن خلک پیدا نه کړه بیر تراله تر دې پورې چې درې سو مجاهدین برابر شونه بسته او کته او جبهه شوه به دغه مخه چانی ولا دا کاروان وای او هغه کاروان وای او هغه د مکه مشرکان رسول الله له خطر اولې کوي ویلې دا الله رسول مونږ په دې لوس کې بالکل دا سره وفا کوو چې دا ماتي خو لیکن د ابو بشیر ځان له واړه دا اوس مونږ جرنه وېسا د چې ضربه مونږ لره کې چې مونږ خوراک او اسکا کو دا سمره اصلي هیڅ راځي دا په دې منځ کې مونږ باندې خطر شنو اخر به کوو څه رسول الله یو خط ولېږي یا قاصد اول اگل چی من محمد صلی اللہ علیہ وسلم الى قائد المجاہدین ابی بشیر و فلان و فلان دی وقت کی ابو بشیر رضی اللہ عنہ وفات شوئے لے خط ورغ ملگور لے ویلی مو چی منگ دا ایمان پا دین اتمان در اوڑا وچی محمد رسول اللہ دی پاو کو دا غب دی خواہ کی وگر جی گو خو پی خدشی غشو چیز منگ دا غم آبین کی جو دیر آلا منگ دی غرل رالو وم نلی دو اللہ با دی گوا دی و اللہ با منگ لی دی مینی اجر را کھئی رسول اللہ ورد خط لے گلو ویرازی ادھر خبر بده خواہ کی دو جماعتم جوڑ کرده وزکر صحابہ اللہ دا معلومات نو چھے دا خبر بخواہ کی جماعت جوڑا اللہ حرام زکر دا شریف سلر را پا اتفاق دا سلور وڑا مذاہب و سرا چھے بکم جماعت کی دنن قبری دے غیب دیسین کی منس پکنی کی باطل لے و مکرو امام الحدیث ناصر الدین البانی سے با دی بارہ کی رسالہ لے کرده یہ کتاب لے کرده تحذیر الساجد منس کون کی اغل دار ورکول چھے منس دینے کی پا اقا جماعت کی چھے پاقی کے داخل کی قبری زکر دا منس کی گنا او احناف علماء دمر سخ لار دی چھے شرق طرف لا غرب طرف لا شمال طرف لا جنوب طرف لا قبر ام مجنی کی کی پویا نو دے برے مسئلہ خلق را لے ظاہری مسئلہ دا سو چھے دا مومنان اللہ تاوان دے زوف دے زکر زمن کسان چھے درزی آغا برا کوئی او ساسو کسان چھے رازی نبی درکو خودے گے دیر خیر دے وجہ دارا دیر لسکال رسول اللہ پا مکہ کی دعوت کڑی او شپک کالا بدین مدینہ کی تقریبا نن نسکالا په دینو نسکالو کې دونیم سره یا دری سره مسلمانان پیدا شوي دي کله چې دا صلح وشو دیو بل سره ناسته ولاړه وشو نو لس زرو له الله دا شمېر ورسول دا ولې د مکې مشرکانو داسې یو دعوت شروع کړی و چې دا محمد جادوګر دی او ساحر دی او خالې مور ځای حتی تر دې پورې چې دوی په دې غوږونو کې خپل داسې یو مالوچ کې خودو چې محمد صلی الله علیه وسلم خبره مو وانو لکه اکثره باطل فرسو کې دا عادت دی چې هغوی د خپل ملګري او کشران د قران او سنت درسونه منګي چې لکه دې مولا خواله مورزه وجدا کرامت نه مني او دا چې امامانو لکنځلي کوي او دا چې صحابه لکنځل کوي او دا بيدینه دی او دا پلان دی او دا دی او هغه تلوري پاتیش
خو خیر سړی دا و چې لکه دا خو انسان دی سخوري خو مې نه زه به خواله ورشم کی به نمو سره ته دا خبره د قرآن و سنت برابر نو بیا منل پکار دی که چېرته برابر نو بیا رد کول پکار دی هغه چې کله د قرآن و سنت عالم لرا شو دا درس وري او عمل وکړ نه ستې متاثر شي متاثر شو د محمد رسول الله نه تقریبا لس زره مسلمانان پیدا شو. دویم په دې منځ کې د رسول الله د دعوت مسله هم دا وه چې خوره شوه او د هغه مقصد هم دا و بنو خزاعه د رسول الله په جانب کې ودرېدل او هغه نور په بل جانب کې ودرېدل او دریم چې د مدینې کې د یهودو سره او مکه کې د مکې مشرکانو سره صرف جګړه کېده چې کله دا مسله په دې منځ کې راغله خیبر او بنی غطفان سره هم جګړه شروع شوه هغوی بوال او ظاهری دا خبره موږ لګرانه تمامې ده چې مسلمانان زموږ خواله راځي موږ به نه درکوو خو که زموږ ملګري درتلل راکوی بهی وجه دا ده د دې په معنا کې خیر دی چې کله یو سړی د مسلمانانو نه مرتد شو د کافر په سب کې ودرېدو نو ایا مسلمانان په هغې باندې بیا خفه کېږي؟ هغه زموږ څه مرتد سړی دی هغه پوهېږي او د خلک یې پوهېږي او اسباب به سړی استعمالوي خو کله کله بغیر د اسبابو نه هم کار کېدی شي لکه ابوبشیر یو یکې تنها سړی و چې هغه لاړو معسکر ځان له جوړ کې یو یو ملګری راتلو بیا دا خبره تېر سیرت درس کې ویلی شوه چې بعضې خلکو دې جنې استدلال کړی دی یو غلط استدلال دی یهود نصارا او نور مشرکین چې مسلمانانو نه دی او مجاهد او مسلمان باره کې طلب وکړي چې لکه دا به موږ لره کوي وی ورکړې په کار دا وجه دا ده چې رسول الله ابو جندل او ابو بشیر ورکړې وو موږ دا استدلال بالکل غلط دی یو وجه دا ده چې دې ځکه د رسول الله د مکه مشرکانو مابین کې لیکل شوی او ایستاو د یهود مابین کې دا لیکل شوی دی نه دویم د مکه مشرکان اگر که مشرکانو خو به خپل لوز باندې پابند وو او دریم اساسی وجه دا و رسول الله چې دا دواړه مجاهدین واپس کړه دا د الله په امر واپس کړه په وحی باندې او مو تر وحی کیږي نه نو شنه کیږي موږ به نه تسلیمو بس خبر به الله لپاره کوو یا به په دې وخت کې دشمن ماتيږي او یا مسلمانان لزر برسیږي ظاهری به ضربه په مخه نفس الامر کې بخیری عمر شه بس کړه پښتنه کړه یا رسول الله زمونږ مړی دا به جنت لږی کوي شي ویږي به وې موږ په حق باندې کوي ویو وته موږ سره دا خبره کړو چې موږ به عمرې لسو نو ولې نسو دا ټول الله په امر باندې ان شاء الله موږ به ورزو زه د الله رسول ما الله مې نه ځای کوي الله بس ما نصرت کوي نو دا قیاس موږ ځکه نشو کولی چې پیغمبر له الله وحي کړی و موږ تاسو له وحي ماهي نه کیږي په رسول الله باندې دا خبره بنده شوې ده علیه الصلاة والسلام. بل رب العالمین دا ایتونه نازل کړه ویل چې را روان کړه ان شاء الله تاسو عمره مو کوي د مسلمانانو ډېر توصیف وکړي چې دا به رکوع کوونکي سجده کوونکي د دې په مخونو کې به اثرات ګوري د ایمان د تورات مثال ذکر کړي او د قشند انجیل ذکر کړي او به ویل چې ګوره اول کې دونیم زره یا درې زره مسلمانان و به لزره شول او چې کله فتح د مکه شو تقریبا یو لک سلویک زره مجاهدین د محمد رسول الله په جبهه کې راغلل بهترین جماعت او ټولګي چې عرفات کې راځي مکه وړي یو تقریر او خطبه ورته وکړه صحابه فرمای وزرفت منها العيون دا سرګونه وکړه روان شوي زلون ویریدل د ارچا په سره کې دا خبره پرې ودا چې دا محمد رسول الله اخرت تقریر دی چې بیس موږ سره کېږي نو رسول الله دا ویلی مو کې دې شر روان کړ بیس موږ شاسو مابین کې ملاقات ونیش درې مپې کدا وشو چې په دې منځ کې و جګړه وشو د منو فزارونه یو سړی و عبدالرحمن په نامه نو ډیر مزیدار خدا سړی ډیر خطرناک و د رسول الله په سوخانو باندې عملیات وکړه چې په هغه کې د رسول الله یو غلام مربح په نامه یو بل خادم او سلمی ابن عکو عمو نو دوی شکل عملیات وکړه دا خادم ورته او شلو او د وکانه روان کړه سلمی ابن عکو په خپل فرمای ډیر مزیدار صحابې تقریبا د اس او دوخ نم دا مخ کېتلو حتی غش مرمای کړه دس بری اور باندې وکړه دا مرته کې به دا به شنو ورسېدل دا به دا غینه مخ کېتلو د شي نشنا صحابې او د غره په یو جانب کې به یو خو په دې شګندونو ملټونو کې به بل تر باندې راو وختو او د سیرت کتابونو لیکي ودا لاسونه دومره شړل ود سلمی ابن عکو تا به دا ګمان کوله کده وخ لیچه دوخ لاس دسی مضبوط لاسونه دا فخوله فرمای وې زمو سره بدی جګړه کوم وې په دې وخت کې ما دا خپل اس شله تل حل ور کړو او دې غره لو ختم سر دا درې چغې موګل شي یا صباح هو اې د مدینی والا ګوره دشمن عملیات کړی ری او نور پسې پیدل مې واشول تر دې پورې چې دا وخان مې ته واقع سودا اعلانونه وکړه چې الیوم وانا زشما ابن الاكوع دا اكوع بچی مونن در زیلانو د بخیلانو ورس معلومیږي میدان کې تاسو به بیل وکزا وې د وخان مې ته واقع سودا به مې بشمن ډوالو پیدل تر دې پورې چې دیر شادرونه ته ولې د ایسر اخیره پاسه مې تیګی کې خو دې او مقصد مې بده کې دا خبره وشه رسول الله را شو غله د اطلاع وشي معلومات ورته وشي چې دا در ورکړي دني ولې دې وېد شو درکنه نو تاسو ورته د غر پر سر باندې وختم او د پاسه مې د کمر ودې تیو گزارونه په شروع کړو خدای خلک مې دغه ځنه وافس کړ بل تر باندې لاړه
وی دغه په یو جانب کې دوی کینې سو خوراک لزور د بدی جانب کې کینې سم څلور کسان اجماع بشری اجیک شو وی ما ورته ویلې زه چې ګوره دشه انسان هم چې الله قص وکم هغه زمانه بچکی گنا خو کې سړی مارا قص وکي چې ته بچکی گم رو پیراغه در رسول الله شاسو وران را ورسېدل مقداد سے دیو ابو قتادر وغیرہ اخرم دی وید عبدالرحمن چې په اخرم باندې گزارو کې هغه شهید کې خو لیکن ابو قتاده چې په هغه گزارو کې هغه وجلو سامان ته پاتې کړ د پاسه به صدر واچو او نور بس روان شو. رسول الله صلی الله علیه وسلم ګرو راغی دی غزا کې په خپل راغلی عبدالله ابن مکتوم هغه په خپل زمانه مقرر کړ مقداد سے جنډه پلاس کې ورغل شو ورزه ملګرو چې کړه دا صدر د ابو قتاده ولید نو ویل چې انا لله و انا الیه راجعون لکه چې ابو قتاده شهید شو وی په دې وخت کې پیغمبر علیه السلام ورته ویل چې هغه شهید شوی نه دی دا داغه صدر دی اوسه مونږ نه نیولې دي خو چې مونږ لاړو وی چې قرط علاقه له دوه اوبو نه راتاو شو دشمنان مونږه فرا کړه. رسول الله له ویل چې اے الله نبی ته یو سل کسا مجاهدین مال راکا د هر عمر غره له سړی له استغفار راواله دلته ته پېښ کوم. رسول الله مونږ له ویل چې بس مونږ خپل سامان ته واخه صدا چې هغه قیامت پورې روان دي او هغه اوس باندې غفران کې روان دي په معجزه باندې دا معلومه کړه. وی دا اخرم دفن موکی را روان شو په دې وخت کې زه رسول الله بس ناس سم او وی ویل چې موږ په بدلو کې سلام ابن اكو ادو په شاسوارانو کې چې ابو قتاده لري مقداد لري او مال دوه برخه غنیمت راکې اې دین او رسول نبی کریم علیه الصلاه والسلام دعوت بدل کې په بل طریقه باندې خطونه شروع کړو او دا دعوت مختلفې طریقې دي کله هغه د خط په ذریعہ باندې کیږي کله د کیسټ په ذریعہ باندې کیږي. د رسول الله په عادت مبارک داو یو ملګری بوله کو د قران درس په ویجه کې شروع کې بس دا دعوت کله په یو طریقو کله په بل باندې او تقریبا نجاشی پاشا له اول خط ولې ګو دیغین اور سه به راغه نائب له ولې ګلو او به مقوقس پاشا له ولې ګو جریج ابن متان امیدو کسرا له به ولې ګلو قیصر له به ولې ګلو منذر ابن سوال به ولې ګلو حوزه له به ولې ګلو غسانی له به ولې ګلو عمان پاشا له ولې ګلو او رسول الله ډیر حکیم انسانو نبی کریم علیه الصلاه والسلام جامع الفاظ کې خودل په دې خط کې الفاظ ډیر واړو خو لیکن معنا ډیر اوچت او هر چاله داغه مطابق خط لګلو و خیر انسان د علماء اولو عالم خود خط لګلو نه مخکې د عملګری راجم کړه ویل کزه تاسو سره یو شورا مشوره کومه خو ګوره د شکارونه کې لکه څنګه چې بنی اسرائیل د عیسی علیه الصلاه والسلام سره وکړه په یو مسله کې راځم کړه خو به اختلاف جوړ کې زه به تاسو سره مشوره کوم خو ګوره اختلاف منه کوي صحابه ورته ویلي لبیک یا رسول الله بالراس والعين فداك بي و امي زمون مور بلار دسانه قرباني زمون سر دسانه قرباني تم له امر کوم باغه منو و دعوت کو بدی طریقہ چې دا مسله به یو بدی کیفیت باندې خبره برابر شي. صحابه ورته ویلي د الله نبی دا بادشاہ ډیر مغرور خلک دی هغه د هر چا خط نه ګوره ته او ټاپه مهر جوړ کا چکه دا په دې خدمت باندې ورګولې شنو او غیر معلومات وشي چې دا غوډیر عظیم او قیمتي شعر دی نو بعد دغه نه مساله دعوت هم قبول کړو خدمت باندې وګوري. رسول الله وړي راخره مهر جوړ کې پاګه باندې ویل ګل احادیث کې راځي محمد رسول الله غتمه یو خدمت شوړې وو د پاسه پر باندې تاسو ولا لیکن رسول الله دومره ادب وکړ په کار دا چې ولې لیکلې وي محمد او به لیکلې وي رسول او به لیکلې وي الله چې محمد الله رسول عليه السلام خدا ادب د وجنه اول د الله نوم لیکلو او به د رسول نوم لیکلو دغه نور څه بیر محمد نوم لیکلو ادب رسول الله بد الله د سخ ادب کو زمونږ د الله سره د ادب جون په کار دی من حاج المسلم کې او د قشه من حاج القاصدین کې لیکلي دی د الله سره ځان لا ادب او د رسول الله سره ځان لا ادب او د جمعه سره ځان لا ادب صحابه سره ځان لا ادب قران سره ځان لا ادب د منځ سره ځان لا ادب د روزه سره ځان لا ادب د ملګرو سره ځان لا ادب. اسلام ټول په ادب ادب باندې بنا دی. ادب څه معنی؟ جمع الخصال الحمیده کیستا خصال او خوینه راجمه کول او ابن کثیر دا ویلی و چې د انسان په عمل کې کله عبد ادب وینو دا به قبلیږي ځکه د عمل د قبلې دوه ولا نه شرط مون توحید ویلو احسان ویلو احتساب ویلو لله یتم ویلو د رسول الله تابعداری د مخلوق حق ادا کول د قران او سنت نه رنگ اخسل د ادب نه کار اخسل د الله سره مینا د حرام نه ځان ساتل د ګنا نه ځان ساتل د الله تعظیم وقار په ځړ کې لرل او عمل به کوي په دینه باندې په ورځ قیامت باندې الله مالای دی بدل او اجر را کوي حتی تر دې وی چې کله به ضرورت پوره کول راتلو رسول الله به دا غوت مې وسو بار به کې خودلا چې کله به او د شو کې دغه نه به ورسه به واچول دا مسله معلومه شو. یو سړی به تور مثال دا سره قران دی یا بل شي دینی کتاب دی او هغه به در خلل ور داخلي ګینو په کار دا چې دا بار کې دی لیکن کشر ته احتمال دغلا یا د بل مسلوونو به ضرورت تر ضرورت په بنیاد باندې میرا سره ځان سره دنه کولیش
ویدا به اور باندې لیکل خطیب شیخ بن سراج المنیر کې لیکلی دي رحمه الله ویدا موسی علیہ الصلوۃ والسلام ملګری ویدا ساحران چې کړه د موسی مقابله لرو واته چې د موسی علیہ السلام دا شکل وکاتو نو ویل جلګه دا خو جادوګر نه دی وی ځوان اول ته دا رسې مسی غرسې کومږه غرسو ادب وکي رسول موسی علیہ السلام ورته ویل چې اول تاسو غرسوي وی چې کړه دا غرسول نو ایستغه به درهم برهم شولي او د موسی علیہ الصلوۃ والسلام معجزه الله ثابت کړه شربینی سیبلی کی دے دیو ادب دو وجنا اللہ دے ساہران لے ایمان ور نصیب کے ایمان شیخ الاسلام ابن قیم لکی کہ پکور کے کوٹا کے بے ادبی اوکڑا نو برنڈیل بوزی کہ ال تری بے ادبی اوکڑا سہن لے بوزی کہ ال تری بے ادبی اوکڑا کی دے شر اسلام دا کلا نموزی بے ادبی معنی ارتھ خرابی امام سرخسی چے دے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ دا مسکی او قوی عالم دے اغن چا پختنا اوکڑا چھ سوائے بدا دمر اوچت عالم تو ولی دا دمر قوی حافظ علی دا ویما یو سپینه ورقه نظر اخستی مگر دا غیر پر امه او دس کړي دي دومره اوچل او سړی چې ابلیس علیه لعنت نه بچکی غیر پر ډیر علاجونه دی خو یو طریقه دا چې هغه او دس کوله ځکه دا ادب دی مشکات کې حدیث چې مؤمن انسان دې حفاظت کوي نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام خاتون شروع کړ اولنې خط شروع کړ نجاشی پاشا له او هغه له ولې غلو عمر ابن امیہ الزمری اقوی صحابی اقوی صحابی چې خویب شه بشه رسول الله علیه غلو خوبه برز الله شکر دې کجوره باندې خلکو ورجی کې نيزه ولا ټومبل و د پاسه بکی راشملو تقریبا سلوي پرځي دا به کجوره کې جوړند رسول الله ملګرو لوي ویلي ودا به شکر اخلاص کینو عمر ابن امیہ الزمری ورته ویلي یا رسول الله زبر اخلاص کړ ډیر بده غزا رسول الله دې بل چا تشکیل ورکه چې هغه مو وجنا به دوی د قشم مطلب کې و چې دشمنان په پوه شو خو تک تدل ماکم ماکم شکل بهرال نو خوبه برز الله وي دې راکته کې د مکه مشرکان مشره اوچه شو خمنډه ده دوه منډه د مکه مشرکان حتی خو به به وګرځو وزمه کې به تیر کیغه بلیع الارض لازمي کې تیر شي صحابي نجاشی پاشا لري درې کرتی رسول الله خط لګلې ده یو کړی چې کله جعفر شه بلاله ودار اسمان رضا مندي ای دوی باندې امن وکي یو دا ایو دا عمر ابن امیہ الزمری په واسطه خپل نومي اسحمه ولیکي ورته بسم الله الرحمن الرحیم من محمد عبد الله ورسوله الى اسحمه النجاشي عظيم الحبشه دلیل لفظی چې د خط په اول کې بشړې پوره بسم الله لیکي وس وشپګه ته باندې کې ځکه دا مقصد شي علي مدد بدعت ده نه روا ده خپل نوم به ولیکي دا سړی نوم ولیکو دا بلک سره توصیف کوي عظيم الحبشه کله چې دا مسله کړه نبی ورته ویلي چې اسلم تسلم اسلام راوړه بچ بپاتش او دای مرته ویلی اشهد الله اله الا الله زګ وای کوم چې حقدار د بندګی نشته مگر شواد الله نو د زد الله رسول يم او ګوای کوم بده خبر باندې چې عیسی د الله بندري او ګوای کوم بده خبر باندې چې مریم د الله وین زرا او دا ډیره پاکه خزر ما ست ډیره خیر خوې کړي تاسو مره خیر خوې قبول کا اسلام راوړه او ته بچ پاتې شې به ولي کل چې والسلام علی من اتبع الهدى زکه سلام د مسلمان انسان باندې چولې کیږي په بل چاره په يهودي نه روا ده په بدعتي نه روا ده د ګره کبري والا باندې نه روا ده پردې ځانانه باندې ناروار شي فتنه ری پیدا کیږي او خاص کر چې انسان بولو براس کې نشي وینې چې شي پاشا په منبر نه اوسو دا خد رسول الله چې کله وکړو حرکت شو احتراما کله کې په سترګو باندې کې خو دا سترګو نه وکړ روان شو ویلې چې ما ایمان راوړو په محمد صلی الله علیه وسلم باندې په لاس جعفر ختم به راولې ګو خط او پر رسول الله سلام راولې ګو په نام کار باندې ودا وفات شو پیغمبر علیه السلام د ملګرو ویلې و ما تر رجل صالح یونیک انسان مرشوي دی رضی جنازه په وکړو او دې بریده لو چې سپینې جامې اغوستي په خوب کې کنایا ته کې خاتمه نه و چې الله رب عزت به جنت ته داخل کړي وي او دا معلومه شو چې غیبانه جنازه کله کله جایز ده امیشنا چې خلکو په هغه سړي باندې کې جنازه کړي او نه کانو خلکو نه به دوباره په کار نه ده وی لیکن که شپه جنازه وکړ سو مانعت بری اسحمن امیدو دویم خط ورکه حاتب ابن ابي بلتعه چې دا هغه بدري صحابي لري سورې منتهینه ده مبارک نازل شوی لري یو قوي صحابي لري مقوقس بادشاہ خپل نوم یې د چور جریج ابن متا د مستر بادشاہ رسول الله ورته ویل چې بسم الله الرحمن الرحیم من محمد عبد الله ورسوله الى مقوقس عظیم اهل القبد اسلم تسلم فان تولیت فانما عليك اثم اهل القبد او السلام علی من اتبع الهدى او كما قال اسلام راوړه بش بفاتشی او کچر تری اعراض وکې د قبطانو دې مسترن څومره ګناهونه شي دا ګور ټول پتا ما دراله ک اسلام دراوړه څومره سلام در باندې وکړه د نړۍ در باندې سلام نشته وې دې شو د کړه ولي کلو نو حاتم ابن ابي بلتا په خپل میو دعوت ورکې دې ما کو قش بچا له ورته وی ویل چې وخت کې دا ستانه مکه بلې کرسی باندې ډېر قوی شړې ناسو دنیا بلې حاصل باندې شرف فرعون خپل نمي مصعب ابن وليد
سلوریم سو وکاله دا غشوندو او دا فرعون پر سلوریم سو وکاله کی چرتا نہ جوړ شوی ام نو او د سی دعوی وکړه چې انا ربکم الاعلی اساس تاسو چته ربیم او دای مو هغه اید دا کدی بارک علماء دوه قول ذکر کړی دي څوک دا دهریو او دیم قول دا چې دا مشرک د قران نه معلومی کی چې دا مشرک دی او ورته وی ویلی چې اول پر قوم من الله دا عذاب نازل کی او غی برباد کړی دی غین اور سے پیدا برباد کی رب العالمین چې کله یو قوم له غوسه شینا کار والین په مقرر کی خراب خلق بنی اسرائیل ورز موسی علیہ السلام ویلی یا موسی من څنګه معلوم کو چې الله بس موږ نه خوکی کبه خفا اگر رب العالمین لویلی الله رب العزت ری عالمی ذکر کړی ودا وکاسا سو بادشاہ چر دنه کان خلګي زه خوشاله يم که بدن خلګي زه خپایم ویم کسا سو مالداران ساسو بغریبانانو باندې خرچي کی زه خوشاله يم او کني زه خپا دریم د ضرورت وخت کی چرته باران کی زه خوشاله يم و الا کنه کی زه به زه خپایم و سار سړی په دې باندې ځان ګوري خپل بادشاہان ګوري خپل مالداران ګوري د باران ضرورت ګوري او به د دویش لکه فوجي اتل سره فوج سره برباد دې ظالم بادشاه ذل اوتاد په خلکو باندې به مخونه لګول رب العالمین دغه په مقابل کې قوی پیغمبر راولې ګلو موسی علیه السلام والده مبارک یو حدیث امیده تقریبا قران کریم کې اوس رشفق دشکرت الله دا نوم ذکر کړی دی شجره د نسب دارا موسی ابن عمران ابن قاهس ابن اسحر ابن لاوی ابن یعقوب ابن اسحاق ابن ابراهیم علیه السلام سلویخ کړه کوم ځای سره وجنګید دواړه اخر عیسی هغه مغلوب شو اگر رب العالمین بیا برباد کړي ته ګوره داغه نه عبرت واره د شنه چې تخلق لري عبرت جوړ شي مقوقس بچا ورته ویلې وی موږ د خپل دین د ارچا لپاره نه پریدو تر څو پرې چې غوره دین یې نه موږ پیدا نکو نو حاتم ابن ابي بلتع ورته ویلې وی زه تاسو ته دا نه یم چې دا دین نه پریدا زه تاسو ته دعوت درکوم په طرف د قران لکه څنګه چې تاسو دعوت ورکوي انجیل او تورات ته او به تک شند موسی علیه السلام خو واسطه باندې د عیسی ته اچ ویلې د عیسی په واسطه باندې د محمد رسول الله ته اچ ویلې که تاسو یقیني عیسی باندې محمد صلی الله علیه وسلم ته به دریب منای یاتی من بعد اسمه رسل بزمانه پیغمبر را شنو به احمدی ودا خبره چې کله ورته وکړه هغه ورته خطر اولې ګو رسول الله علیه وی ویل چې تاسو خبره ما معلومه کړی ته چرته جادو ګرم نه یې ساحرم نه یې منتریم نه یې خوش خبرم نه کوي خو ته بس ما را حدیه قبول کړې ایوه ورته یو جوړ جامه را اولې ګره یو ورته یو اسره اولې ابن خیم لیکلی چې هغه دلدل نه میدو دوی ورته وینځ را اولې ګلې یو ماریا او بل نسرین نسرین نبی کریم علیه السلام را واخصه حسان بن ثابت لا ورکړه او ماریا ایمان راوړ رسول الله سره نکاح وکړه چې دغه نه الله ابراهیم پیدا کړي د رسول الله بچي نبی کریم علیه السلام ملګرو لوي له صحابه ولا څومره ناشنا پیغمبر وی زړه دې چې تاسو به مصر ګوره فتح کړي او چې کلمه فتح کړه د پلانې کری سره بډیر احتیاط کوي د خپل ولی له حاجه کو دومره لري وجدار چې دار ماریا علاقه ده او د قشان د هاجری د اسماعیل علیه السلام مور او غسمه وسو شنو کړي او چې رحمې کې ډېری فېدی دي رسول الله فرمایي ودا تاسو قائموي ولو بالسلام که هیڅ نه یا که صرف سلام پر خپل باندې واچو او که چیرته قائمای نو پر صورت باندې بتیریږي الله به رزق پر اخواله راولي د تحقیق ویل شو چې د انسان پر رزق به کړه پر اخواله راځي امام بخاری صاحب امام احمد صاحب امام ابو داود او حدیث نقل کړی دی رسول الله فرمایي صلی الله علیه وسلم کوي ترغیب او ترهیب کې راځي د ډوډۍ نه مخکې ورسره لاس مینځي سنت طریقې مګړه خو ادب او غنا او خاص کر تقوا د ګنا نه ځان ساتل د الله ذکر کول دا ټول غمونه لري کول او د قشند یو غم جوړول چې الله بسنګ راځي شي د الله په بندګانو باندې خرچه سر منځنه اوسه خو پر خودل jihad کول رسول الله فرمایي کماندار کېږي نو غواړي چې jihad وکړي کته سو غواړي چې مالدار شونه بس jihad وکړي که چې حتمن شونه به سفر وکړي سوره واقع ویلا واده کول یو حلال تجارت ځان پیدا کول وې دې ورته ویلې نو کله چې دارا پیغمبر علیه الصلاه والسلام دا قبول کړه خو لیکن هغه سړی صرف هم دې حدیه باندې ځان خلاص کړ دلته به دا مسله ده چې د کافر انسان نه حدیه قبل اون دا جایز کنه روا د جناب نبی کریم علیه الصلاه والسلام احادیث شکل انسان مطالعه کې تقریبا اتلس احادیث په دې مباب کې راغلي دي نو دوه قسم کافر دی یو حربي کافر چې د مسلمانانو سره په جګړه کې اخته دی ایدو حدیه قبل اون دا حرام قران کې الله دا رد کړی دی سليمان علیه الصلاه والسلام د بلخیس احادیه رد کړه اما کشر ته غیر حربي وی او هغه تعالی حدیره ولي کنه بیره قبل والا کول شي دعوت درکې تور ته دعوت کې صورت ورلي کې صدر کې رسول الله چې دا حدیه قبل کړی دا غیر حربي ده نو نتیجه دارو وتله چې دا حربي کافر چې مسلمانانو سره په جګړه کې اخري داغه حدايا او تحفي قبل ول دا حرام قران کې الله پیرت کړی دی او کوم شي غیر حربي لکه جلال آباد سکی اندو یا بل سکشو او هغه تعالی به تور مثال صحه دی وړاندې کړو هغه ته به قبل ول شي دریم خطا
عبدالله ابن حذافه الصحابي له ورکه ولاره کسرا بادشاہ لويس او دا اخ سړیو چې هرقل بادشاہ سره ملاقات شوه دي د عمر رضی الله عنه په وخت کې هغه نه ویلو تقریبا ډیر ملګری دل ویلې پر رسول الله باندې کفر وکه خوشی بری کوم ودا ته سوې یو کوټه کې واچو دا واخه ان شاء الله په خپل ځګه به راځي زنانه اوسره واچو دا بالله له سجده وو به په سخي شي راوړ یو خادي خوځینه ورته ویشته لیکن دا به هم دغنه نه یریدو اخر اور در غړیونه دا کړیان سرکړه یو دوه ملګری ورو غره سوال وې دې شکل اور نه کولو د سترګو نه وکړاله نو بادشاہ ورته ویل چې ولې دې وشړل وې شړا مال په دې را لږه زما ورته مخکې ملګری مقابله وجه ته الله له مخکې زو کزه کما ور غرزي او شکل خو مخکې الله له ورغه یا کاش زما عبد الله دا یو نفس نه وي تاسو د الله په دین باندې شهید کولو به ژوند کې دې شهید کولو به ژوند کې دې بادشاہ پوه شو چې لکه دا سړی اوړي نه وې زه به تا خوش کوم دې شل باندې زما تندې به خولای وې زه به کولم په دې شل چې زما سره ملګری به پرې دې اغه وی سید وی چکل د تندې اور تر نږدې کې لاړې په ورته کړو خو دا ګمان نه غږ ما تندې خپل کې خو چې کله روه ته عبد الله ابن حذافه سخ وژړل ډېر انتیزت عمر ابن خطاب له خلک رااله عبد الله ابن حذافه جاړي وی ولی وی که پورز قیامت رب العالمین زمانه پښتنه وږي شي عبد الله تاسو مر دښمن پوره نه ولی دا کم تری اختیار کړه سره دې نشه نامي شخصي ځان د پاره نه دا کړی او دین د اسلام دی وکه مجاهد نه دا جواز مر کړی چې کړي مر کفر ویل شي زړه به مطمئن بل ایمانی خو صحابه خو صحابه و دا مې دې ملګرو اشیراو د پردا کار کړی دی عمر رضی الله عنه ملګرو له ویلې ویل کټول معاشر مجاهدین راجم شي اول دا عبد الله ابن حذافه ته به زخ کول کم به تاسو کول کې چې دا زړه نه دا ګله وشي دا مسله ختم شي جناب نبی کریم علیه السلام ورته دا خط به ویشي خو الته د بحرین والی لا ول ورش دا پارشن چې دی رومن ودا ایران ولا خلک دا ډېر متکبر دی دا بس سره ختم نه ګوري خو اول به د هغه بحرین والی په واسطه باندې مسله برابر کړي چې هغه منذر ابن سوان امیدو فقط کی اور طریقے لیوا بسم اللہ الرحمن الرحیم من محمد عبد اللہ ورسوله الى کسرا عظیم الفارس اسلم تسلم فان تولیت فانما علیک اثم اهل فارس والسلام علی من اتبع الهدى دوسرے آیات نے لگو چ تعالی الى کلمۃ سواء بیننا وبینکم اگدا سکدا موجود سے اس بنیدا مخکی مکو خس با چلے نکلیو عدل ابن حذافہ فرمائی وے زبرن بحرین بادشاہ ولیلا منذر ابن سوال دغنه ورسے بدل العالم وی اخو هغه په خپل اسما راخد چا په واسطه باندې ولي ګوي زه ور ولي ګرم خو بادشاہ ول جریان کې واچ عبد الله ابن حذافه شکر دي دروازې له ورغه اې ته جامع د سلک زرا خیره نه میرنه وی او په وندونه پکې و نو د کسرا بادشاہ پرویز نو مې ویل کړه سړی مرا پر دې خط راواله اې ته و د اثر غټ دی بدن وړ کې ری دا څنګه ما سره بده خو کې کینی دومره مغرور سړی و دربارین شروع وته ویل کړه خط راکا وی ولي وی پرویز یې بدن نه غواړي اغه وی مال محمد صلی الله علیه وسلم ویری دی چې بادشاہ له خپل ورکه کما پر دی بادشاہ له ورکه مګنی قسم په الله چې زمانه نشه خصه دا تاسو وای دومره پابان خلق صحابه الله وعلى رسول دومره تابع خو کاش مکه شروع شه بدی کوړه بادشاہ ویل پرویش را خوشی کوي وی چې کله ور خوشی کوړه ولته دنه ورلو در خپل وزیران کینه ولي وسم په طرف باندې کینه سم وی دوی چې په عربی نه پوی دوی دی په سمای ما نه پوی دی یو عربی وروه ترجمان د هجری علاقه ويغلط اغلي ولد اخت ولا ويش اخت ولا بسم الله الرحمن الرحيم من محمد عبد الله ورسوله الى كسرى عظيمه فارس ويش كل دي جرا ورشد ون اخت ونك دم رقم قل يودم بده اخت من خيزو كي شري شري كلا وي بلي عبد حقير من رعيتي ده محمد يسبق سدي رزما دي رعيتنا او دون مزما دون مخي لكي كي ده دم معتبر سدي ري شو وزدون دې زما په دنو باندې مخې شو درې به مال دې شي خطابونه وکړي دا وکاو دا متصل یمن بادشاہ ولی لا بازان لا خطر ولې کو خطي شریکي عبد ابن حذافه فرمایي وزم خفش هو تمزم وې د جزيره العرب الاخيره شکل ور داخل شم اې دوه قصه په زمانه کې نه سن ورته وی ویلې ویل کته څو دا سره راول شي په دې خط کې چی شي لیکلی و سم مساله وا قام خپل بادشاہ ونو الک اول برکت لوي او رسول الله لړا غ ورته وی ویل شي رسول الله خاطر شریک هغه ورته بدوایو کړ چې الله ټوټه ټوټه کله کسنګ چې زما راخت ټوټه ټوټه کی پنځه لسکاله کې د حکومت رنګ شو مخوخس بادشاہ هغه د رسول الله د خط له حاصل کوی وړبي کی وساتو وینځله ورګه چې دا وساته او د قشانه د هره قلب بادشاہ الله د هغه د حکومت لم لګ دراسواله ورکی وې دې باسان لا چې د یمن والی و د حکمران خطر اولې کو چې په دې عرب کې خور پړک سره پیدا شوی نو محمد د الله سره اسما احوال راواله دومره مغرور بازان بادشاہ چې کله خطر اوره شو دا غبشي دوه پولیس راولېګل چې رسول الله راولای پولیس کله مکی لړاله نو طيب لړاله طيب کله خلکو نه پښتنو کړی چې بریځ کې دا محمد کوم ځای کې دی ویولې
ویدز مونږ بادشاہ را خط ور لګلې دی او زه به سره لګلې مو دا اوس مونږ ځان سره بوزو چې تجارت سره مخامخ شو هغه نوري ارزره ادرس ورکې ودا په یسرب کې وشي ګو دی نوم دی او فلان دی او فلان او په منډه منډه باندې مکی ولړه را ورته ویل چې ابشرو خوشاله شي د محمد دی ولور تقصر ټکر راغی وښ کې خیر دا ختمي کی لکه څنګه چې په دې زمانہ کې د يهودیت او نصرانیت دا نقشه د خلکو په ذهنونو او دماغو کې ځای لري دوی دا وایي چې ارسه به ختم شي خدا شر ته ختمي کی او د پلانې سره ټکر راغی دا به ماتیږي او دا به کیږي او هغه پولیس شکر در رسول الله خبر نه نو هغه ګیری والی وي وکټي پر خودري او برتان ویل کدا ولې ودا قشان زمنګ دی رب منګل امر کړي رسول الله فرمایي مخ ته واړو وې زمنګ رب منګل امر د شګړي چې ګیری وګدي کې برتان کم کوي وې څنګه راغلي وې بادشاہ ته وخته پرويش وې سبب ګورو راشي سبا چرانو نړیر عظمت دی غور د ذکر کې شاګړ غوسه کیدون کې سړې دی ډېر قهرجن دی او د شیل سړې دی او دا دی او دا لکه اوس خلک وایي چې د يهود نه سوارات څخه خطرناک خلک دی او د شیشه ګوري او د شیشه سړې وژني او په دې کې فیت باندې سړې زندان کې شو دا مسله او هغه مسله رسول الله ورته ویلو ویلو اسماء الله دی مقصد هم سړي ویزو بادشاہ لا وستاسو آشنا چې هغه دغه خپل بچی مردار کړي دغه سترا بادشاہ مردار شو دی پولیس رسول الله علیه و سلم بارک اسمه عقیده وشه دلی ونه ده نه من له خوس معلومه غل شیخین قما قلو لی ونه ده هغه مړ کیدل نه خوس باز خلک دا وای يهود نو سوارو ما تیدل دا خلک او دا زری لکیدل او په دې باندې انقلابات راتل دا دنیا په ټوټه ټوټه شو خدای ته خاتون شرط ماتي وځي تاسو په پښتنه وکای بازم بچره شکل رااله ویلش پروگرام دی هغه وځي انتظار به وکړي یقیني مړی او وجل شي وی نبی دا محمد په حق نبی دی ایمان پیروړو کینه قوای وبسه ورلی غوښه در سره جنگ کو نتیجه وې د شوا اجمالی مخکې ستر درس کې دا ویل شوی و د دې د دې پرویز یو بچو شیروې په نامه د پرویز کې ستر بچا چې په خپل قوم باندې عملیات وکړ مشرانې و وښلو دغه د زنانو عزت واخص نو دې بچی شیروې له خلکو ویل شه دا څنګه پلار دی دا خو د خپل مشران وښلو دغه زنانو به عزت کې دوه وجل پکار دی چاړې په سره واخص ایستا غي وښلو پاغه پوی دوشه بچه ما وژنی مخکې داغه د وشن نه یو د وای جوړ کړ زهر نه ډکا او پاغي وری کل اد دوا النافع للجماع دا دوشه د وای د شدا جماع کډې را پیدا منه دا پویځه کی خود خپل حکیم خانه کې کشمیر بچه راشي او زی هو شلم پرش دام به مرشي وی چې هغه کله هو شلو شپږ مېشت به دمن سي تیر شوي وی د یو خطر اول کو باسان بادشاہ لوي هغه سم پلار شه کم نبی لپاره تر پولیس ته لګیلی و هغه باندې وس عملیاتونه کی بادشاہ ظاهری دنیوی لحاظ باندې لګو کېری په دې مناسبت باندې شارجه کې ځله جګړه جوړولم په کار نه دلته جبهه او الته جبهه اوس داخلي په خپل حکومت کې دا ګډوډي رااله دا که د عرب سره ونکول بیا به چل کیږي کینده په دې نه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وی چې کله دا دوی یو خړلا او په سر راوړل بیا غم مرش ایستا دا غوی لورو اې دې پرویز او دې شروې خور هغه بادشاہي باندې مقرره شو رسول الله ملګری له ویلې وی چرته مونږ کامیاب نشه هغه قوم چې زنانه په هغه باندې مشرکای اغه سره په دفتر کې او دغه شنه غور باندې وزیر اعظم یا مشرف جنت لبدا قوم الله داخل لیکي د عمر بن خطاب په وخت کې به رب العالمین اسرا خلق رنگ بن کړه پارسونی ولې شو اغه زنانه به حسین شه بنکا باندې واخسته وکړه شي یمن باسا بادشاہ لا باسان لدا خطر اغي چې شیروی داسې کار وکي نو اغه ورشي د محمد خو یقین د الله نبی دې ایسه ایمان پر اورو ټول یمن والا ایمان راوړو در رسول الله دې عمل الله فتح زکم ویلې چې د خیبر پورې او د شام پورې او د یمن پورې دې خلکو ایمان راوړو دا مسله چې کله وشوه څلورم خطه ولېګو د هرقل بادشاہ له دهیت الکلبی د هرقل خلق ایتالیا دا د شي زړپوش خلق دی رنګیش پیغمبر علیه الصلاه والسلام دهیت الکلبی ورته ولېګو شاغله ویل شو یوسف حاصل امه د دې امه یوسف ډیر حسین سره و جبرئیل علیه السلام بشه رسول الله صلی الله علیه وسلم دهیت الکلبی په شکل باندې براغه د ورته ځکه ورولېګو وک بدرنګ انسان موږ ورولې فاصله چټوک ټقاله ورپورې ونه کی ډیر یو مزیدار سره او خطي ورده شي لیکلو شي بسم الله الرحمن الرحيم من محمد عبد الله ورسوله الى هرقل الى قيصر عظيم روما او دي ورته شي السلام على من اتبع الهدى اسلم تسلم فان توليت فانما عليك اسم پتا باندې بغنا دي رومين وي او السلام على من اتبع الهدى وکله شي دا خطر اولي ګو نو په دې وخت کې دا فارسيانو رومينو خپل ما بین کې جګړه وا د دې وجنه د مکه مشرکان د رسول الله ملګرو له ویلو وی الته چې د رومیان مغلوب شو فارسیان په غالب دي مونږ ان شاء الله به تاسو غالب یو ابو بکر صاحب سره شرط مورې کو تقریبا تر نه لس کارو پوری نتیجه دا شو چې الته الله رومیان غالب کړه او دلته کې په بدر کې څنګه مجاهدین الله غالب کړه دوه خوشاله نه الله ورکړي مؤمنان الله نو دې فارسیان رومیان سره جوړ وکړه صلیب هم تیر وړه صلیب دا معنا نه سواره دا وای چې عیسی مونږ وجل دي دا په وجنه کې الله مونږ ټول معاف کړي دومره کومه خلاقه ده
چې عیسی تاسو وجر تاسو لایق د عذاب کې تاسو لایق د مپ کېدو یې وسم دا وجر دا شریف دی فلان دی لکه اسلام او د شریف جګړه نو پارشانو دا خپل شینم بیرته دی رومیانو لور کړو صلیب یې ورکه نو دې هرقل بادشاہي ویلې وې دوه نظر نه وکړې یو نظر دا و چې د حمص تر شام پورې په بیت المقدس پورې به پیدل سم او صلیب چې په کوم ځای کې ودی پارشانو زمنګ نه خصه مکه ځای کې به لګاوم ډیر وګ دې استقبال او تاسو داخله ور روان و رسول الله دحت الکلبیله ویلو وی بصرا بادشاہ د بصرا والی سره باول کینی دغه نور سره بادشاہ خو له دا خط ور وړي وجدار وی زکه دا مغرور دکې دشتل نمبر درنک وی دا لور دغه خواله دا خط چې ورته پیش کړه هرقل بادشاہ له وړاندې کې غړي روخي او ظاهري زکه عالممو د علم نجوم ماهرمو او قومي مشرمو ملک وی ویله چې له دا خط موږ محمد رضی الله عنه عربو دیږي کې دا عربو څوک شته کې نشته وی ګوري ضرور پیدا کړي دغه بار کې ته پښتنه وکړو وی حتا چې شام علاقه در ټوله مشي ګډ فګډ باندې وکتا ابو سفیان فرمایي چې رسول الله حدیبه کې رسول الله سره څو بری صلح کې واقع و چا سره شوی و وی مونږ تجارت بنیت باندې لاړو خو حتا غزه کې مونږ پیدا کړو چې کوم فلسطین کې علاقه را وی مونږ را وس وی چې راي وسو وی وی ویل چې دا کدا سره پیښ نه مونږ وشه او وی څوم کې مونږ ورته مونږ د نصر نه دی بل نو وی کدا راغلی چې مار تر زوی دی خو ابو سفیان فرمایي وی ارمان که دروغ من اسما شهرت نکره ما بدر رسول الله بارک دی دروغ ویلی وی خو یو خبر اکړه دا غم غرسه به حدیث بخاری کی معلومه کی وی طریقې دا جوړ کړه هرقل بادشاہ زمخ کې کین اولم زما د ملګری ورسه کین اول دای دی وجنه چې نقل مال رانی کی لکه زما شاله تاسو وسکین ورسه ما نه وسړی مخه مو پښتنه کین زبر ستا وسنه نقل زکم چې کوم ځنه دا سر د شو خو زمي څنګه او دی هرقل اغه ویلی و وی کچیر د درشته ویلی تاسو مال د شي اشاره کوي او دروغ ویلی به د شي اشاره کوي نوې بات دغه نه لاس پختنی ورنه وکړي حدیث بخاری کې اگر ان شاء الله قرار وره چې په ورځ باندې شرط ژوند دیو هغه لاس پختنی علي ترتیب به کړی دي کمی کمی دي او به دغه حکمتونه د هرقل بادشاہ په خپل بیان کړه کم کم دي او جواب د دحیت القلبی د خط څنګه وشو په کم کیفیت باندې وشو دا به ان شاء الله قرار وره چې په ورځ باندې به تفصیلی بیان کو رب العالمین دې موږ تاسو ته محمد رسول الله تعالی دې رانه نصیب کړي وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و علی وصحبه اجمعین.